Sono Ferlani, Starga Pastar Garon. Oh, Starga Pastar Garon, ich der Eck ist in 2000. Eck ist aus Padretem, ich bin der Mutter der Mascharsan, also Dog Bisuto, ich bin Wolimal. Oh, was er geht da auch nicht. Huschnut von Begach, voller Lager, Huschnut da. Ja, ja, Kanal, Lala. So, ey. Sene mit da. Aber egal. کیمرہ لگی دا خبر ہے کوا پٹھے مجرا نہیں بیٹھے مرا لرا نہ بس دا شکر و بس چ زری خو مول لگا کنا دیری دیولا پورا پکڑ ما اوس پدر سر پر جنجا پورا ہم چ کن جنج بس ہو نہیں را کنے کور لتا بنا دا پوش ٹھیک بس دا کو صحیح دا کنا نو کہ اوس پگے کھپا پوش بران اوس چا پا کے دے اگر چا خبر ہے وہ ڈنڈے چ پیدا ش کنا یورپ میں کوئی چ بس پیدا شم لنڈے ہونا پیدا شم یورا کونے زہم نہ تو زان تر زیم اور اور پیدائش کرن اور رکھنا گورا یا وہ دسروی سرمنی است کہ یا بھی سروی سرمن کرتے کہ پر بے اختر کہ مونگا یو وے وشتو امین اس ہاں چم وہ ضرور اڑا میں نہ چا سودا کڑو کو سودا کو نو بس ابھی وہ پیندش پہ تم پیندو یا بانی سو ہاں کو چ بوتے کیو تھا خیو تھا رت کلت لو ہاں مجر بازار پاگ مانے منڈا نہیں بولے پین برا گیا مو دی تو بل پتی مو مخاس د اختر کول مو را دو می دا بدی بخیان لا نه را نه وای ها واگان یو خر تری چې مو ور لو واگان یو خر تری نو بخ پی می می ور سوتل رو شی سی ری کی گو بدا سټ نو تر تا مو جرا رڑی مو چا بدا په زو ما پچاړ برا نو بیا اختر د به منځ دی لالو نه نه نو اختر مو تو شو قربانې ټیم لا ورور دی نو نو ال تم مالال کو ال تم مالال کو بس هر پیزه پیزه نه کو بس موټر کې میرا وای په بیا تا کور نه تو تا کولو چل بھی لالا والا مان خرچ کرا لگا چمڑا نہیں لالا آئے وہ تب ایل پی لگا بولی ہوا لگا چمڑا ہے نا وہاں او سور غویو لالا پدی کے بودے بوتلو پدی کے بودے را واسطو لگا ورستے نہ شانہ ٹرک پس لرے پس سنگ دیکھا نہ وے سروی بودے وی دیکھا وے صاحب دا دل سکے دل یو سڑی با نی وا خر تھا کیو دا بلار با پور تلا نے تو وا دڑ شروع سی بھی جوڑے لنگی کی ہاں شیخ خیرے کے رنگ کلو تری را وے نہ تھے ور دا نہ کیو دل نے پکی بورے ور دا نہ کڑی تو با سا پراوے لسا بورے تے اگر اوی استیر اوی استیر اوی استیر بنا بورے تے کھیٹے ور پاگے نہ کڑی وا دی نہ سم را کے نا ہاں وا مرا بیا دا تے سوچ استنے منی ولا ور نہ لگو دا رے او کو کو چھ ما بیا را بری خر تک کو بلار وے تے خر تک کڑی نہ دو کا خسی نہ ملا لا مسلمانی نہ مسلمانی ولا تا د جیوزل چاپ غلطه معنی 11000 روپے در کڑی د 1100 پاو ز 11000 د چتنا در کڑی وے نو ما خو دی وای نشته کا بیا د واپس وڑے ما خو د واپس وڑ ته مو دی دا وای دا ګره ډیر ډی دا سرا غلی دی ته چرات فکر ک نه ته ما پونچ می کی خو ته درات می نه خو درات د روپور ډاکته 1000 روپے سریا مې نه کدا خو موشي نه پاتې شی ور پاتې می سوال جواب کو جرات وې ستل نه مونگل تا پلانٹ تا کنو میں داد سنبھالی کنو میں بیا زا ما تا وی خبا سغی المارا کے در در کی کوئی کپا دی بل سڑی را گر ایک لاکھ سی ہزار روپے بھی وہی سی نا باز آگے آگے ٹیم کی ارزانی وا ما تا یہ گاڑی گیت ترو با دخپل گاڑی لیا تلا گن کٹ کرو ما تا یہ گاڑی پیدا نا کرو بیا بجر اطلم دا سر مال بنا تا پرو شو باز دا خود دی مندری بھی لالا کنی مندری خسی اواغا گیر اگر روپے جرا کڑی بھی یار هغه می پدان به یار شو کنا ها چې ما ته بیس خان سي بیس هم ته نه مېرای کرش را چو دی ډیری باندې ته شاو په خپل پیسې اخره کو ته نه ډېر دی دوه سو بنور مخه صحیح
هغه مې دونه یاد کړ بیا مې ځان سره چې ګني واچو نو وړوکې ګډې ګنې او ځان سره مې مالټې مالټې هغه ماشومانو به چې زما لاري صحیح کوي خو زمونږ ګاډي خو رنګ خپل رنګ و هغه یې پېژندو بس چغې مې جوړې کړې پهلوان چا چا ګیا وي بس هغه ګني مڼې او مالټې مې بوله ورکړو بیا څه سامان مامان وغوښتو ما له داسې رڼو داسې هغې بوله وعلیکم السلام السلام علیکم سلام اس پر مراد دیکھو کنه کی صحیح کین شنو الا لا گپ تے اور دے ہاں نماز تے کین صحیح کنا دو سپین سپین جڑی کالے دی سپین نہیں دی موبائل مانی نہ کہ دیکھ کے موبائل مانی کو دے یوزل دے مولا اور جے ایمانداری نو کن ٹول عمر خرابیا نو خلق بلوال دا ماڈو جن کے تشل لو دے بدے ما بغنی وڑ لو میں بکرے ما پیندل نہ سپاڑا تھا روپے لوڑی لالا لالا پسو دی دا موسادر لالا دا پوسو گاپ کرنا تیرونو تیرونو چې باندې نو درې مې چې باغې کا تیرونو بس چې لا ورامو په خرڅ کې په دې درم وته بیا باندې نو اوس یو سیل په 80000 روپے تبدیلی دا تبدیلی نه جوړې دا تبدیلی به موږ نورم برابر کړو ملاله به خیر راځي ملاله به خیر راځي او بس دا چې کوم نه موږ خپلوان دي دې ولې ما موږ وته راغلي چې کوم نیواله به ګوري او گپ شپ یو وشتو لکه سپا خلک دی پوه شو سپا مینا کې لکه چې څه په زړه می هاي په خولې لکه دا دغه په کې نشته ای منداره خبره کوي چې منداری چې بندا کې او مرتبه کامیاب چې کوم دی کې به ایمانی شي ادا څه خبره شي نو پایې کې وو مرتا نا کومه نقطه ته راځي مشتو د دې منداره را تر کې بس او بس په دې د نزي جوړه تا خرم چې ته لار بر پښتانه خوشاله باد اوسه والسلام